السلام علیکم څنګه ملګرو زم عبید خان او تاسو ګورئ عبید الولاک فنی ولاک درته خوش آمدید وایم زم ملګرو جنې ولاک شروع کوم بس ملګرو چینل چې دې ډېر پټه پروان دی او هر یو کس چې دې نظر نه یو کمنټ وکړي او ولاک چې دې ضرور وکړي چینل چې دې د وخت کیږي چې ډېر پټه پروان دی دا یو ریکوست کوم چې کمنټ وکړي او ولاک وکړي شلګ غروشي ورته کچاره یې سبسکرایب کړل په چینل سره سبسکرایب کړو دا ټیم دې دا په دکان کې ما په هر دې تقریبا دا اته وځي دي او دې نه پسته زما وخت بازار ته خپل کال چې دې سره نو ال دې بزو ال کې تقریبا دا د نیمه اپ کې ما کې څنګه رزلټ دا څه کني نو شو نو پای کې زما مارک دې په اس اي کې څه چې تر ما سره غلو نو په کلاس کې سیکنډ پوزیشن دا هغه نه پس بیا په کال وسو ما ته دا کالج نه چې تاسو چې دا د ټول نه سبا پروګرام دی دا نه غل راو راځي ته پروګرام ټیم چې د هغه خولې دی لز بجولې ځان نه ورسوي بس د دې نه پس پوز ځان هلته کالج رسو او دغه پروګرام کې به مونږه هغه انوایټ کړو نو مونږ ته ځان نه سو د کلی بازار ته وتم او د ګړې په انتظار وم ګړې د بخښ بیا برکوټ بازار ته ورسېدم چې څنګه راو شو دومره شور و چې د هغې د لاسه ما خبرې مبرې هم نشوې کولی او ډایرکټ کالج طرف ته دغه شان روان وم بس د کالج ګېټ مخې ته راغلم خپل زاړه وختونه راته واپس را یاد شو سره چې به مونږ په دې ګېټ ننوتو بس ننوتم کالج چې ننوتم نو ملګري مې کتل کوم چې د چا چې پوزیشن وي هغه هم راغلي ول تاسو به چې دا ملګري څوک دي او دا هغه کسان دي چې چا چې پوزیشن دي هغه هم دومره راغلي دي ګم ما په ولو کولو ته حقیقت نه او استاد اواز وسو چې راځي پروګرام شروع شوی دی تاسو ورته راځي دغه پروګرام کې استادانو خبرې مبرې وکړې د هغې نه پس بیا د پوزیشنو کوم دغه چې شروع شو اپوزیشن یې هر یو کس له ورکولې سیدن پوزیشن 897 مارک کے ساتھ سید عبداللہ شاہ تاریخ ہے دا یو کس خو به تاسو ته ښکارېده چې دی په زموږ په دې کالج کې په پس نمبر راغلی دی 905 مارکس چې دی هغه اخیستی دی مین مسله دا وه چې زما کیمرامین نه وو د هغې له وجې زما ویډیو ونه شوه بس دغه دوه درې تصویرونه وویستلو په پروګرام اخره کې مالی چې دی زما دا ایوارډ راکو سیکنډ پوزیشن او الحمدلله ډېر زیات پرې خوشحاله وم د دې نه پس دا ټول ملګري چې خوشحاله پوزیشن ورته میلاو شوي هر سړی د خپل خپل پوزیشن میلاو شو چا چې محنت کړی هغو ته خپل کمی میلاو شوه دې نه پس رالو موږ له سده چې بندوبست کړو چې ورته وڅکلو او ناستو د ملګرو سره غم مپ ولګولو چې نه بعد بس راووتو دې کسه ملګري وي چې تصوران مستوران ځان اخلو بس تصوران مستوران ورته دلدې سږي د واخل موږ دا ځای خرې مین گیٹ خواتا او تصوران مسوران مو باسو در یادگار بیا پر راتای تصوران مورتو باسلو سنگ چلی جی تزو ملگرو وی خیسته تصوران نرل که سنگ دینا با دورتی و خیسته ویدو رخ کلاما وی چو کلی یادگار پر راتای رسرا دینا پس رالو واپسی کشو دا ملگره می ازوما اخپل کورتو واپس رالو بس ای وادون می آرنی خوالیو بس کلی تا رالا ما راروانو ما کور سایت تا بس پروګرام چې درس سره وشول او پسې کوم خپل کور ته ورسېدم ګرو ته غته سو کتل چې یو پروګرام او ول دې مونږ ته کال شو چې راشه ساسو سیکنډ پوزیشن هغه په کلاس کې نو راشه او دا چې دې ځان ته قبول کړ نو مونږ تلو د پروګرام لا ال دې بیا ما ته مو خبرو کول مکمل امر شي ساسو را مې دا غوښتل کې ما شه کړې بس مونږ نور څه وایو او
کم مونږ چې محنت کړو او سزان چې زموږ رسمونه محنت کړو دا هغه سره چې د مونږ د نن نو دلا او دغه د مو سزان او مينو او محنت تر سره کړو دا هغه سره زموږه سیکنډ پوزیشن راغې په کلاس کې او زه زیات خوشاله یم ولې چې دومره سړی لاړ شي کال دوه کاله په کالج کې سبق ووایي او محنت وکړي نو د هغې سلور ته بیا په آخر کې میلاو شي اوس چې دی ماسپښین لمونځ به کوم د هغې نه پس بیا ډی آی ټي کلاس دی بریکوټ کې هغې ته به ځم او د هغې نه پس تاسو سره انشاءالله زه میلاوي کړم دا ویلا کې به در سره اخره پورې رسوم بس د کلاس نه چې څنګه رالو مازدیګر لمونځ مو کو د هغې نه پس راووتلو بهر د کلي محلې طرف ته دلته چې دی مونږ مازدیګر اوس میچ کوو نو دلته کسان مسان اوس راوتي دی میچ به کوو جاتا وکرم او ما وبره یار جی بخیر علی پہلے وہ لو سوکرا جی خانو ملګرو دغه زموږ نننۍ ویډیو پروګرام وتلو بیا رالو اوس چې دی دوکان ته راغلی وم ماسپښین کې نو اوس چې دی مونږ به څه کوو خو بس دغه لایو ته به راځو انشاءالله لایو ته به اوس پیسې مېسې ګټو او ما خو ویډیو کړی وه د لایو نو که تاسو هم څه په لایو جوین کول غواړئ نو دغه ویډیو واپس وګورئ صحیح ده او اوس چې دی زه به وزګار نه یم لږ به په لایو باندې راځم نو میں جی دا ویلاگ بسر تو رسو نو کزنگ دا نئے ویلاگ کو فخش نو ویڈیو کو سر لائک کئ او چینل سر سبسکرائب کئ پاخر نو خ کو غا اجازت د اللہ فمان